بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعوة ذکر بالجهر دا جائز دی. ذکر بالجهر جائز دی که اجتماعي وي که انفرادي وي. اگر دعوه دا ملګری راکو موږ داسې لیکلی وو ہمارے نزدیک ذکر بالجہر ہمارے نزدیک مطلقی ذکر بالجہر جائز ہے. ہمارے نزدیک وہ ذکر بالجہر جو ہم مدارس و خانقاہوں میں کرتے ہیں یہ جائز ہے چاہے وہ اجتماعی ہو یا انفرادی ہو. اور ہم جب ہمارے خانقاہوں میں ذکر کی مجالس جب لگتی ہے تو ہم کسی کو ذکر کے لیے دعوت نہیں دیتے ہیں چاہے کوئی اتفاقاً آ کر اس مجلس میں بیٹھ جائے تو اس میں کوئی مذاقہ نہیں. اور بعض اوقات میں ذکر بالجہر یہ افضل ہے اور بعض اوقات میں مستحب ہے. اور ہم ذکر بالجہر کے لیے کسی نماز کی تعین نہیں کرتے ہیں بلکہ چاہے ہم ذکر بالجہر صبح کی نماز کے بعد کریں یا چاہے ہم شام کی نماز کے بعد کریں اس میں کوئی قید نہیں ہے. اور دوسری بات ہمارے ذکر بالجہر میں ایک بات ہوئی تھی مفرد اور غیر مفرد کی کہ ہم اس کے قائل ہیں جو اکابرین نے ذکر کیا ہے. انشاءاللہ ہم اپنے دلیل میں وہ پیش کریں گے کہ ہم ذکر بالجہر مانتے ہیں مع الشرائط جو کہ یہاں دعوے میں موجود ہے. جی یہ بھائی جان ہر چیز دا کس خپل ټرن کې आवाज کوم ملګری په خپل خبرو کې چې سوای دا کو پته نه لګي یا ته علم میدان کې خو بالکل خالی کله چې کوی دا مولوی سے برداشت پیدا که زما پټن کې خبرې نه کې هر سلی کا ځان سر بیا ما ته وایا. مولا سے محترم دلته ما ولیکل چې انفرادي اجتماعي مفرد غیر مفرد دغه شرایط قیودات مې ورسره ولګو او لفظ مې ورته مع الشرایط وویل. نو اوس دا غریب عربي نه پوهېږي موږ ورپسې څه چل وکړو چې په اجتماعي او انفرادي اجتماعي دا خو دقه دی مع الشرایط شو که نه. نو اوس چې ته نه پوهېږې زه څه چل وکړم. بهرحال زموږ په نظ باندې دقه ذکر جایز دی او په هر ځای کې که بازار وي که جومات وي که کور وي که هر ځای کې ذکر بالجهر دا جایز دی. او په دې باندې به انشاءالله موږ دلیل لرو. اولنی دلیل موږ لرو په دې باندې د قرآن مجید نه چې قرآن مجید کې الله فرمایي ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. دي اولنی تفسیر موږ سره قرآن تفسیر چې ولا سے محترم دی خو متوجه سے تفسیر کبیر دی او تفسیر کبیر کی جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 17 کی د ذکر بالجهر په حوالے سره مولا سے محترم تفسیر کبیر والا دي د ذکر بالجهر په حوالے سره لیکي ثم لا بأس بالاجتماع وتحلق بعد الصلاة واما طلب ضالة في المسجد ورفع الصوت بغير الذكر. مولا سے محترم دقه آیت لاندې تفسیر کړی د تفسیری کبیر وای ذکر بالجهر دا صحیح دی سره د حلقې لفظ د حلقې ذکر کو او سره د جماعت ذکر کو او دغه شان موږ سره ان شاء الله مزید نور تفسیر کبیر والا وای چې په جمعات کې ذکر بالجهر دا جایز دی. عبارت می درته پیش کو تفسیر کبیر والا وای که یو شی در نه روک چې جمعات کې په تیزه باندې چغه نشي کولی ها په یو صورت کې کولی شي کله چې ذکر بالجهر کوي. نو لہذا ذکر بالجهر باندې اولنی نمبر دلیل د قرآن مجید او تفسیر ابن کبیر او دویم زما سره مولا سے محترم تفسیر دلیل دی تفسیر مظهری جلد نمبر 3 صفحه نمبر 39 ادعوا ربکم دغه آیت لاندې مولا سے بھی تفسیر کوي اعلم ان ذکر مطلقا عبادة سواء كان جهرا اذا لم يخالط الرياء سرا. مولا سے محترم ذکر بالجهر دا بالکل صحیح دی جائز دی. مولا سے محترم کله چې دی کې ریا نه وي په دې صورت کې ذکر بالجهر دا جایز دی. او بیا لاندې مولا سے محترم تفسیری مظهری والا یو حدیث نقل کوي او دا هغه حدیث په خپل بیا مزید وضاحت فرمایي چې فإن هذا الحديث يفيد ذکر بالجهر والخفي كليهما. د ذکر بالجهر او خفي دواړو دپاره دا راغلی دی. دې نه علاوه مولا سے محترم ما سره عنوان جلد نمبر 16 او صفحه نمبر 162
والذي نص عليه الإمام النووي في فتاويه أن الجهر بالذكر حيث لا معذور شرعيا مشروع مندوب إليه بل هو أفضل من الإخفاء. ملاسه محترم دي صراحة لیکل چې ذکر بالجار دا بالکل جایز دی بلکې دا افضل دی. مناسب صاحب روح المعانی لیکلی دی او جن مسلم دیوبند ته مخالفي صراحة مفتی شفیع سے نور الله مرقدو په خپل کتاب کې لیکلی دی چې جب مسجد عام نمازیوں سے خالی ہو اس وقت ذکر یا تلاوت جهر کا مذاقہ نہیں. دی وایي چې ذکر بالجهر کې هیڅ مذاقه نشته. نو ته ولې وایي چې ذکر بالجهر نشته؟ تاسو ته اوس ورته ولېږي چې تا دیوبندیان کې ګستاخان دي دا کابرین د علماء دیوبند. دې نه علاوه محترم زما سره معارف القرآن جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر 168 دے جو مفتی شفیع نور اللہ مرقدولی کی جو حکم تلاوت قرآن کا ہے وہی دوسرے اذکار و تسبیح کا ہے. آہستہ اور بلند آواز سے دونوں طرح جائز ہے. ملاسب محترم دیوائی چی آہستہ اور بلند دونوں سر جائز دے. سنگ چی قرآن مجید تلاوت تا پچھا غبانی کولی شی دق قشانی دیوائی چی ذکر بالجار پچھا غبانی کولی شی. دین علاوہ دی مزید لکه ملاسب محترم ما ته متوجه شه مناظر ما ته متوجه شه دیکھو ما ته متوجه شه دی مخکې کہ بعض لوگوں کے لیے جار بہتر ہوتا ہے اور بعض اوقات جار بہتر ہوتا ہے. مفتی شفیع سے بھی کہ ملاسب فرق القرآن جلد نمبر 7 اور صفحہ نمبر 400 میں اجتماعی ذکر کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ ذکر کی برکتوں کا ایک دوسرے پر انعکاس ہوتا ہے. ملاسب محترم دل ذکر بالجار باندې 7 نمبر دلیل اور دین علاوہ ملاسب محترم سر احادیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملاسب ما ته متوجه شه. دین علاوه سره احادیث د نبی علیه الصلاۃ والسلام چې نبی علیه الصلاۃ والسلام صراحتا فرمایي. ما سره ملاسب محترم دا یو کتاب دی مشکات المصابیح جزء اول او صفحه نمبر 200 کې دی فرما حدیث نقل کړي. وعن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مرتم برياض الجنه فارتقوا قالوا وما رياض الجنه قال حلق الذكر. ملاسب محترم او ملاسب محترم دا زما سره حدیث کتاب نمبر 2 لمعات التنقیح. ملاسب محترم دي دلته لیکي ثم الجهر بالذكر مشروع بلا شبهتين. وای دا بالکل ذکر بالجهر دا صحیح دی هیڅ شبهه پکې نشته. اوس ته راته وایي چې دغه حدیث حکم کتابونه چې چا لیکلي دوی خو پوهېږي ته خو پوهېږي چې ته ورته وایي نشته. او دویم دا کابرین علماء دیوبند چې تاسو ځان ته دیوبندیان وایي موږ هم دیوبندیان یو الحمدلله حق او سچ دیوبندیان موږ یو او تاسو ځان ته دیوبندیان وایي په پته لګي. او دغه حدیث کتابونه ما درته ولجات ورکړو مزید نور هم واوره چې دا زما سره خیر التوضیح او جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 181 دے. اس کا مطلب حدیث نقل کے بیان جاتی تھی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ذاکرین حلقہ بنا کر ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمایا کرتا ہے کہ میرے ان بندوں کی طرف دیکھو کہ میں ان کے نفسوں اور ان کے خواہشات اور شیاطین کو کس طرح ان پر مسلط کیا ہے لیکن یہ صرف میری عبادت میں مشغول ہے. اس الاخری ملاسب محترم د ذکر بالجار په حوالې سره او د حلقې او د مجالسو دلایل په دغه کتاب کې هم موجود دي چې ما درته ووایي. دې نه علاوه موږ سره فیض الباری جلد نمبر 2 اور پر صفحہ نمبر 291 اور پر 315 کی لکھی فتحصل ان الجار جائز. ملاسب وای مخ عبارت نقل کړی دی بیا وای چې ذکر بالجهر دا جائز دی. فیض الباری والا لیکلی دی ملاسب محترم. او دین علاوه دی مخ وای چې لو ثبت ان اکثر عمله صلی الله علیه وسلم کان بالجار د نبی علیه الصلاۃ والسلام اکثر عمل هغه ذکر بالجار سره ملاسب محترم دا فیض الباری. او دین علاوه مصرف فیض القدیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 557 دی وای والجهر افضل. دی دلته لیکلی دی ملاسب فیض القدیر والا چې والجهر افضل. اوس دا راته وای چې ته ورته بدعت وای او دی دلته لیکلی چې ذکر بالجار دا افضل دی او ته ورته بدعت وای. پته نه لګی چې خلک چې د حدیث منکرین چاته راغلي او ذکر بالجار ته بدعت وای. او بیا ملاسب محترم دا زما سره فیض القدیر او جلد نمبر 2 او صفحہ نمبر 84 ملاسب محترم دی حدیث نقل کړي د نبی علیه الصلاۃ والسلام اکثر ذکر الله حتى يقول مجنون. دا حدیث لاندې به فرمایي نقل کړي دی چې حلق الذکر والجار به في المساجد ورفع الصوت بالتهليل لا کراهه فيه. ذکر مجلس لګول یا د شان حلقې پر حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. زما عزتمندو مسلمانانو ورونو نن دا مجلس لګیدل د ذکر بالجهر په موضوع باندې دغه طرف ته د مقابلین چې دي هغه جمعیت والا جمعیتیان دي دې طرف ته زموږ اشاعتیان دي. دا موضوع چې موږ راغستې ده د دې مبدا دا ده
چې دا موضوع چې موږ راغستې ده د دې وجه دا ده چې دوی حکم لګولی د منکر په دعوه کې دوی اوس خپل حکم ونه لګو خپله دعوه مکمل نه ده پیش کړې چې د منکر حکم ګمراه دی په دې باندې به زه انشاءالله تعالی پیش کوم چې د نبي علیه الصلاة والسلام نه وره تر دې وخته پورې د علما احناف د اوسه پورې د علما دیوبند چې کوم عالم موجود دی هغه ته چې کوم دی ګمراه ویلی شوی دی په دې بنیاد باندې دا ما مناظره راوچته کړله که نه ستاسو سره خو زموږ اصولي اختلاف دی په هغې اصولي اختلاف کې چې کوم دی بلا شک 120 مسایل دي په هغې باندې ستاسو که ذکر بالجهر نه که ذکر بالسر هم شروع کړئ نو بیا هم چې کوم دی تاسو زموږ دا داوره چې ستاسو ته به ثواب نه ملېږي بهر کې خو هغه خبره نه ده دا مسله چې ما راغستې ده نو منکر د ګمراه په وجه باندې راغستې ده علما دیوبند ته ګمراهان ویلی شوي دي د هغې دا پس منظر چې کوم دی هغه رسو د مناظرې و بله دا خبره ده دعوه پیش کړه دعوه ده په خپله پیش کړه خو دعوه چې ده څنګه لیکل وه په ویډیو کې ویلې شوې ده ټولې دنیا ته معلومه ده هغه شانې ده نه ده پیش کړې اوس یې څه معاشرات وي هلته چې کوم دی معاشرات نشته دی ټولې دنیا ته انشاءالله تعالی د هغې پته به چې کوم دی ولګي اوس دې طرف ته هغه جوابي دعوه ده جوابي دعوه زما دا ده چې ذکر اجتماعي ذکر بالجهر اجتماعي چې راوالي حلقې پکې هم داخلېږي ذکر بالجهر اتفاقا وي که قصدن وي د ایام تشریق او دارنګې د تلبیه او تکبیرات تشریق د دې ټولو نه علاوه کوم ځایونو کې چې نس دی د هغې نه علاوه په هر ځای کې په هر مکان کې دا ناجایز دی خلاف الاصل دی بدعت دی بعضې علما کرام بعضې علما احناف ورته حرام هم ویلي دي دا زموږ چې کوم دی سره دعوه جوابي دعوه ده په شکل د دعوه کې پیش کولی شو موږ د دې منکر د دې د قایل او دا بدعت دا چې څوک کوي نو دغه حکم سره دا چې څوک کوي هغه بدعتي دی دوکاندار به سړی یو سړی دوکان کې ورته دوکاندار وي دغه شانې چې بدعت کوي هغه ته موږ بدعتي وایي نو دا خبره شوه دغه سړی چې کوم دی هغه بدعتي دی بیا دې دا خبره کې ما شرایط پکې راوړی هغه ما وکړه چې ما شرایط په دې کې چې کوم دی موجوده نه دی دویمه خبره بیا د آیات پیش کړلی لومړنی دلیل پیش کړل دی او په هغې باندې آیات یې څه پیش کړی دی ویوام دې کم دی او غرب دې کم دی کېږي دا امام راضي او تفسیر پیش کړل لومړنی آیات پیش کړل آیات دا پیش کړل ایذکر فیها اسمه هغه آیات پیش کړل او آیات چې پیش کړل نو دعوی دار چې موږ اجتماعي ذکر بالجهر ثابتو او په هیئت دا چې کوم د دوی را هیئت دی په مساجدو کې او په خانقاهونو کې دا ثابتو او په آیات کې سری ایذکر فیها اسمه نفس ذکر راغلی دی ټول دی اوري زموږ چا چې کوم دی موږ دا نه وایو چې موږ د ذکر منکر یو موږ ذکر منو موږ د ذکر په ظاهر منو خو چې دا دوی په کوم په خانقاهونو کې په تیزه باندې په لوډ سپیکرو باندې اوس په لوډ سپیکرو کې د ټول چې کوم دي 95% ټول چې دغه دغه کوي نو دوی دغه کوي په هغې کې زموږ بحث دی په نفس ذکر کې زموږ بحث نه دی دا خبره شوه د بېره تفسیر راضي خبره پیش کړله نو تفسیر راضي چې کوم دی دا هغې آیات لاندې پیش کړي دي اوس د دې تفسیر راضي په باره کې دا څه وایي ستاسو مشر څه وایي سرفراز خان صدر صاحب هغه کس چې امام اهل سنت ورته تاسو وایي او هغه کس چې له ده نه تاسو اوړئ نه هغه خبره څه کوي وایي اس تفسیر میں امام راضی نے جہر کی ایک نو یا الفاظ دیگر ادنا جہر کا تذکرہ فرمایا ہے اور خود ہی اس کی تشریح بھی فرما دی ہے تشریح چې کوم دی هغه په خپله کړله خو تا صرف د جهر ټکي راغستې دي او هغه یې په خپله دعوه باندې پیش کړو او بله دا خبره چې تا دعوه پیش کړې ده نو په هغې باندې تا حواله پیش کړه مولوي صاحب تاسو ټول عمر نه دعوه نه حواله پېژنده نه دلیل پېژنده نه تایید په خپله دعوه باندې دلیل پیش کړې دلیل چې دلیل څه ته وایي چې په هغې باندې مدعا ثابتېږي ستا مدعا په حوالو باندې نه ثابتېږي تا له مستحب حکم لګولی دی په هغې باندې چې کوم دی ته څه کوي هغه به مستحب پیش کوي د هغې به بیا حکم پیش کوي د هغې به دعوه پیش کوي چې هغې مطابق راشي دا نو بیا به ګورو دا لومړنۍ خبره زما آیات چې پیش کړی واذکر ربک تضرعا وخیفا دا زموږ چې کوم دی آیات دی لومړنۍ چې کوم دی زموږ دا آیات دی دا د قرآن کریم آیات دی موږ بلکل احناف یو او د احناف اصول دا دی چې ټول لومړنۍ موږ څه پیش کوو آیات پیش کوو د دې تفسیر دا دی چې الله رب العزت وایي واذکر امر دی الله رب العزت وایي چې ما یادی نو په څه طریقه سره را یادی خو یو دا دي دوه الله رب العزت په خپله ذکر کړي په حوالو نه ذکر کوم لومړنی قرآن په خپله ذکر کړي تضرعا وخیفا ما چې یادی نو په پټه ومې یادی تاسو د دې امر خلاف یې د دې امر خلاف چې ته یو کس یو څیز ثابتوي نو هغه په قرآن سره ثابت دی د قرآن نص راغلی دی دا به زما لومړنی ټولو لومړنی مطالبه دی چې ته ما د قرآن آیات پیش کړې د ټولو لومړنی مطالبه به دی که دا جواب ونه شو دا به تر اخره پورې یادېږي دا تفسیر چې کوم زه کوم دا د ځان نه کوم دا ښي په دا تفسیر مظهري دی جلد نمبر 3 دی دا کوم تفسیر چې تا پیش کو خو د هغې حواله دې نیم کړی صرف جهر ټکي دې ترې راواغستو اوس راشه اصل حوالې له راشي دې څه وایي قال ابن ابي تفسیر مظهري جلد نمبر 3 صفحه نمبر 123 صفحه
او واذكر ربك في نفسك دي دلان دي چا قول نقل كي امام المفسرين ابن عباس رضي الله تعالى عنه امام المفسرين ابن عباس رضي الله تعالى عنه دا تفسير پیش کی تفسیر داره تفسیر اگر پیش کی سب پیش کی ابن عباس رضی الله عنه بالذکر دا اخفاء چراولینو په ذکر صبر راولي او تاسو دې خلاف کوي نو مې دیوبند څنګه قرآن خلاف روان دي قرآن تاسو ما ته مې دیوبند پیش کړو قرآن دا آیات مکمل خلاف روان دي بل دا خبره تا معرفت القرآن پیش کو راشه دا معرفت القرآن تاسو مشر دي او هغه څه فرمایي د دې آیات دلان دي څه فرمایي ندان خبير سے معلوم ہوا کہ دعا کا آہستہ اور روپیہ کرنا افضل ہے تاب اخبر دعوی کی ذکر کر لی کہ بالجہر افضل لے دل تقیدہ مشہر ہوئی بالسر افضل لے راشد تو منو کستارا مشہر منو بلدہ خبر ہے مشہر عبارت میں رہتے یوزل ویلے بالسر افضل ہے داستا مشہر ذکر اللہ لے دا دینا جی کم دے گا پخبر ہی نکلی دی دا ٹول بھی نہیں لگا نکلی دی اس سے معلوم ہوا کہ دعا کا آہستہ ندان حبیہ اس سے معلوم ہوا کہ ندان حبیہ سے معلوم ہوا کہ ذکر کا آہستہ پڑھنا اور آہستہ کرنا افضل ہے داستا مشہر چی کم دے ہوئی اور تب دعوی کی ویلے چی ذکر بالجہر افضل ہے ماسر دعوی موجود ہے تو ٹول سکرین تا پیش کم دا خبرہ بندہ ماسر چی کم دے سچے تفسیری روح المانی دے لتا چی کم روح المانی پیش کرا جہر ٹکی در آگے سری جہر ٹکی بارت کتاب کی موجود دی اور آشا اصل حوالہ سوئی وخوفیتاً اے سرن اللہ چی آدھوائی نو پسبان دی بیاد ہے پٹ بیاد ہے پٹ برا یاد ہے دغشانی دے بیارا ان اللہ لا يحب المعتدین نسمانا کی لا يحب المعتدین دلان دی لکی ان رب صوت بید دعا من الاعتداء زیادہ دار جتا سو پتی زمانے ذکر کوئی دا روح المانی نے پتھو تمام لگوا گستاہانی دیوبند ما تمام ہے گستاہانی دیوبند روح المانی تو ہوا دا خبرہ ماسرہ دابل چکم دے اگستا تو دا مشہر حوالہ دا اور دا مشہر دی سب پرمائی وی ایسی مواقع میں خصوصاً جب کے لوگوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے ہو ذکر بالجہر حرام اور بدعت ہے رستہ مشہر دے سرپرہان صدر سے آکس چیتے اب دا عقیدہ پیش کی عقیدہ کی قسم تھی راشتہ دے بدعتی ہوئے تو اس بدعتی شکنا باؤ کا تجر ہو بائی لا تجر ہو دا خبرہ دا ماسر بنا حوالہ دا تفسیر ابن عباس امام المفسرین اغسط فرمائے تنویر ابن عباس کے دا ماسر آگا دے ددی دلان دی صدی کر کے تضرعون و خیپہ دلان دی لکی اے خوفاً دلان دی صدی کی او ددی تضرعون دلان دی صدی کی مستقیناً پارام سرا تاسو اچھگے ہوئے پارام سرا ذکر کوئی دا قرآن دے ددینا مرکر مجھوڑے گئے تاسو مات ہوئے تا حدیث منکر حدیث راشد میں قرآن مانا راگین رست ہو گیا حدیث درجہ را اور اگر چی متواتر در اخپل درجی رو میں قرآن مانے قرآن لمنے دا خبرہ دا بیراش ضرورم نمبر حوالہ دا مصر جدا اگر تفسیر قرطبی دے اور تفسیر قرطبی چلے سلورم نمبر جن دے اور ددی دلان دی سری ذکر کی تا تفسیر قرطبی سی ذکر کو اور صرف جہر الفاظ دی راگ سری راشا حسر حوالے بھی نا سوئی ان رب صوت کی ذکر ممنون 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 صفحہ نمبر 205 صفحہ 205 305 دا صفحہ جل نمبر 4 دے دا جکم دے نفسی کو دغم مانی نکی گی سب حوالی پیش کرو حوالی دلیل پیش کرو دلیل نمانے دلائل میدان دے ما دلیل واسکور پیش کرے رہے تو براغی نروس تپاسیر والے تاسو ما دلیل واسکور پیش کرے رہے پاگی مانے تپاسیر پیش کم چی دا تفسیر چلے دا مانے رہ گئے وازی دا نظر ازان نکم دا مفسرین چی ابن عباس رضی در ہوں شو دا شاندانور شو اگر چی دا ہما سکلو پیش کرو دا ماسر پتوح الغیب دے دا اللہ و تیبی دا تفسیر دے اگر پا دی تفسیر دلانی سری ذکر کی دا قیاد دلانی انہو لا يحب المعتدین دلانی سری ذکر کی وعن ابن جریج وهو رب الصوت بالدعاء السیاح بدعا مکروح و بدعت دعواه فتوح الغیب ہونا میں احناب گستاہان تاسو ایک منگیو دیسو یا تاسو سوائے مقولہ میں احناب جو گستاہان کی ویلی میں خویتا بنا دیبا الفاظ نیم خطاون بے ویلی پا ویڈیو کی موجود دی بلدہ خبرہ دے دے چکم دے دا ماسر تفسیر مولا علی قاری دے آغا مولا علی قاری جو حنفی دے پدمان حنفیت بعض علماء دتا امام ابو حنیفہ ثانی مویلی دی او اگر پتست پرمائی امام دیر تفسیر مولا علی قاری انوار البیان دا غصوی صورت عرب آیات نمبر 205 دلانی